السلام علیکم زما ټول کتون کو دایو پیغام دی چې تاسو په کلی محله یا بازارونو کې یا مسلحانو کې داسې ماشومان وي چې هغوی تعلیم حاصلول غواړي خو د تعلیم حاصلول هغه ضروریات یعنی کپڑا پیزار کتابونه کاپی یا داخلي وس نه لري نو زموږ سره رابطه وکړي داسې ماشومانو داخله به موږ په خپله خرچه باندې کوو ولې چې هغوی ته هم د تعلیم حاصلول پوره پوره حق حاصل دی.